خاوند لوی عزت دے گران حافظ عثمان حنفی حافظ عثمان حنفی حافظ عثمان حنفی اللہ تعالی بسر بیان کی اللہ رب العزت کے رضا قائم کے رضا قومر کی مرضی برکات ہو جائے تو اللہ رب العزت یقینا رضی شر و فساد کو دور کی اللہ رب العزت دے رٹی لڑ کر اپنی اللہ رب العزت خلق کا چکم دے حقا فائدہ رسے ہوئے در اور دسی لڑ و خلق چکم دے حقا سب مقی حقا خطر آسمی او اللہ رب العزت چکم دے کہ یلو مقام ورگل اللہ پاس سب مقام کی مزید برکات دو فیو نواز کی حضرت مولانا محمد عثمان حنفی سبتہ ون برکاتو الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين ويكا عمل دي بكڑی وی نو دا قران استاد دا اس مکہ سچے پورتا آسمان استاد وہی عمل چھ دے بکڑی وی نو دا قرآن استاد دا اس مکہ سچے پورتا آسمان استاد وہی توری خوڑیری دی زرد خالد غواڑی وہی توری خوڑیری دی زرد خالد غواڑی تا خالد بن ولید شاہ دا جہان استاد زمان انتہائی واجب الاحترام عزیز مرگرو اہل علاقہ حضرت مولانا قاری غفران صاحب دامت برکاتہم العالیہ حضرت مولانا شفیع اللہ صاحب دامت برکاتہم العالیہ صالح محمد صاحب جاوید صاحب دا زڑا چھے دے گا نا زڑا انسان دائی کو پہ لگا بچے دائی کو پہ لگا کم کم دا زڑا چھے دے گا نا زڑا دا دیر عجیبا اللہ یو خوخے ٹکڑا جوڑ کرے انسان بجے سمکی کدا تاسو خیر طرف تا تاسو مائل نکو ندا شر طرف تزی تاسو بوزی اس حدیث شریف کے سر ازی انما الاعمال بالنیات اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے دویم زی کے سر ازی وہی اعمال و دار و مدار پا معاملات ہو باندے دی اس منگ سوچو کو زمون معاملات سنگ دی خدی خندی سنگ روان دی قرآن شریف کے رازی ما جعل اللہ لرجل من قلبین فی جوفی اللہ تعالیٰ سوئی وی من تاسولا دو زلن دی در کڑی یو زلن میں در کڑی دی سو نزلن مگلے را کڑی یو زلن دوئی ندی را کڑی چی یو با مگ رحمان لور کور یو با شیطان لور کو نانا وی دل تو ایک ہے تو اسے دو جو خود بھی ایک ہے دل تو ایک ہے تو اسے دو جو خود بھی ایک ہے اللہ رب العزت آغا ذات دے پا مگ باندے پڑھ دیا چی وہ دن چی دے دا دیر مشکلات و سرمنگ تحصیل چھوئے دیر قربانیاں نے
حضرت آسیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرعون خزاو نازک بدن ہو خست مخ پری پشانت مخ ہور پشانت نازک اندامون ہو فرعون باغے سر عشق کولو سبے کولو سبے کولو عشق پہ اور سر کولو دا با حضرت آسیہ با ناستا وا باندیانے بدے تاؤس سینکڑوں باندیانے ہر وقت بدے تب رہتا ہوں دے با خبر نہ وکڑے خبر با پورا شہے ہو یورز دے وقت دا خبر رالا چھے حضرت موسیٰ علیہ السلام راغلے دے اور اللہ نبی دے ہو پیغمبر راغلے دے آگا دے دن خبر ہی کئی نو دے سوچ تلاڑا خزازات و سوچ با کئی قدم با چتائی ولی رستا خاوند وی رستا یو کور نظام وی بیا محل وی آسائشو نوی نو دے سوچو کو چھے اس خو ایمان رولو طرف تا متوجہ شو یو رز رالو ایمان رولو حضرت موسیٰ علیہ السلام ایک خبر کو جیسے پتا ایمان روڑا چھے ایمان سنگا روڑو سید چھے ایمان سنگا روڑو پٹ فیرون بچکل موسیٰ علیہ السلام نم با غستو یا ذکر بے کولو ندے با متوجہ شوا اس دا زڑا پہلا دا فیرونو اس خدا اللہ شو اللہ مینہ پکے داخلہ شوا اللہ مینہ پکے انٹر شوا نو اللہ نم براتلو دے با متوجہ شو دے دیز ربا یو مینے سرا اللہ نم بے آغستو فیرون پہ شک شو چیزا ما خزے چرتا ایمان کو نہ دے روڑی حضرت موسیٰ بانے نو چھے تحقیق کو خبر کنفرم رہو خاتا فیرون ورتے ہوئے لے او گو رضا تعالی اسائشوں میں درکڑی دی تعالی میں محلات درکڑی دی تا زرگو باندیان استا بخدمت کے ولاڑی تا دا سے کے کار کی گی دا سے کے خلق کینی دا سے کے خلق پاسی گی ولی دے مان روڑو دا آغا کم نہ دے سہولیات کم نہ دی نو آغی دا چا پزڑا کی ایمان لذت اچھا چھے آغا بیا ایمان چرتا پر خوستی شی آغا بیا ایمان چرتا پر خوستی شی نو فیرون یو زل دے خوش آمد دے کولو دے دا نزدیشو عشق کے ور سر کولو حضرت آسیہ ور دا غصہ شوا وی چھے ما سر دونا عشق کے ما سر دونا مینہ کے نو پا حضرت موسیٰ بانے ایمان روڑا کانا دا ما خبر ہوں مانا کالا نو فیرون زرن نرم شو روت لاڑو اسے روان کو خپل کافلے سر روان چھو وہی عہد ازان سروں کو زبا موسیٰ علیہ السلام بانے ایمان روڑا سکم پا موسیٰ علیہ السلام بانے ایمان روڑا اس لارا کے روان دے حامان ورطا ملاو شو ددے بد مشیرو اورتا ملاو شو اگوئی فیرون باچھائے وقت سکے وہی جی روان ہے پا موسیٰ علیہ السلام بانے ایمان روڑا نو اورتا وہی غلام باندھے ایمان روڑے دینا خدا تا جہنم کے والے نہ مڑکے گی چھپا غلام باندھے ایمان روڑے نو دے آغا غیرت اچھت شو سوشو غیرت اچھت شو نن سبا منگ با پختو غیرت کو پا دن باندھے سوک ہم غیرت نہ کئی افسوس راضی ماتا نبی علیہ السلام پا صحابہ باندھے کنزلی کی گی سوک ہم غیرت نہ کئی پا صحابہ نبی علیہ السلام باندھے پا سے خبری کی گی سوک ہم غیرت نہ کئی او چھے آگے نمرالو فیرون خپل غیرت اچت شو زخو باچائے وقت تیم زسیم باچائے وقت تیم زخو غلام باندے بس انگے ایمان روڑا فیرون واپس شی راش بیا حضرت آسیہ تنیز دیکی گی حضرت آسیہ ورطوئی تا خو خپل خبری نہ ووڑے دی تا خو ما سر وعدہو کو آخر اغیلم مسئلہ جوڑا شوا حضرت آسیہ رویستا محل وے والا نوکرے ہر ستیا ہوا کہ حضرت آسیہ پزڑا کے وئی ودا نوکران دا اسائشنا دا سہولیات دا عارضی دی دا ہر سا اللہ تب واپس کی گی زمون زان بم اللہ تب واپس کی گی رب خواغ دے کم چے مونگ لجوند را کڑے دے رب خواغ دے کم چے دنیا آخرت جوڑ کڑے دے نو فیرون وحل شروع کی خلقو تو ظلم پہ شروع کی خپل غلامانو تا وئی یو رز رازی
دونه یو وخت بیا هم دنه کلاریږي وای نه بس الله یو دی الله باندې مې ایمان روړ دی باقی نور څه نه کوم یو ورځ راځي فرعون وایي د دې لاسونه هغه کوي لاسونو کې میخ اوټکی خپو کې میخ اوټکی سوچو کې هغه آسیا د چا په ګوتو اشارو باندې زرګاو باندیانې به اوچتی دی زرګاو غلامان به اوچتی دل هغه خبره به یې منل ور دلته څه وشو های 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 دین څونه د قربانی نوم دی بیا فرعون ورته وایي اوس هم نه منې اوس بیا هم نه منل آخره کې فرعون ته سرمه نه وستا ژوندې انسان نه سرمه نه وستا های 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 چا نه ژوندې نن سبا چینې نه سرمن څوک اوبازي یا ګډ نه څوک سرمن اوبازي زموږ بدره باندې چل کیږي او دلته ژوندې هغې نه سرمن اوبازي حضرت آسیه بیا څه وایي وایي یا الله فرعون خو زه خپل محل نه وستم څه نه وستم یا الله مال خپل محل راکي فرعون زه خپل ځان نه لرې کوم یا الله ته ماته ما خپل ځان ته نږدې کړي دا واقعات حقیقی واقعات دا تیر شوی تاسو سوچو کئی نن سبا مونږ دین څنګه استعمال ہوگا خپل پا مرضی مطابق استعمال ہوگا سکو خپل پا مرضی مطابق استعمال ہوگا علماء سونم دی داناس دی دا دیو پا صحبت کی کئی ناستل دیو نا از دا کول دیو پا سی خبر نا کول جنازے و خراشی جی مولانا صاحب رازی معشوم پیدا جی جی مولانا صاحب وقت کی اذان و رکھو نکاح و خراشی جی نکاح با پڑھاوے قسم با خودے دا علماء چی نو کنا دا دنیا بنوا دا علماء چی تا سو نکاح پڑھاوے یا زمانگا نکاح پڑھاوے پا منگ خزے حلالی جی حرام خزے پا منگ حلالی جی مولانا صاحب مالا یو زپا سفر باندے ہوں مالا سا یونیورسٹے نالا کانو ٹیلیفونو کو وی تاو سر ملاقات کولو لراسو سجن اکیم وی دا خبر غور سر ووری خواب وی تاو سر ملاقات کو ال تزمائیو شاگڑو آگے کلاس کے نمائل زخوص پا سفر باندے بیا زمان حیات آباد کے وزے کس چے وی نا خیر دے مونگ لوخ راگے مونگ بل تدرشو سا واتا غو علاقانو سلو پنزے جن اکیم وی مائل راشی زفنا فنا زے کیم نو زما ور سره ملاقات شو غیر ال ما سره کې ناستل س سوالات او روحانيات مبارک س اشکالات او جادو مبارک س نور خبره وي هغه ما نه سوالات شروع کړ ما ول جوابات شروع کړ س سوالات شروع شو سوالات شروع شو یو لستنو پنځه جن کې وي شپګل کانو نو ټول ما سوالو جواب ورکو اوس سوال هر څه ختم شو ما وویلې راشه چې دې تا نه سوالات وکړل ته مې یو سوال وکړه سوکا سوکا ته مې یو سوال وکړه ما وویلې اسې بس زړه کې خبر رااله ما وویلې شپږمه کلمه چا چاله ورځي لا اله الا الله محمد رسول الله باندې کینو کې یو لم نو ورتلو دا زمونږ دا عصري تعلیم دا حل دی او بیا رازو علما پس خبرې کو بیا رازو علما پس خبرې کو هاي هاي زمونږ شر بچا سره کی زمونږ شر بچا سره کی المرء مع من احب سوچ چا سره مینه کوي قیامت پر دغه سره بپاسي اللہ زغپل مدرسہ کے سبق میں خودل اسم کل کل خیمل تے بل کاری سن میں کہنو لے نو یو سو سٹوڈنٹ سوال تھا بیکن ہاؤس کے سبق ویل دا بیکن ہاؤس 21,000 روپے فیس تھے سونا 21,000 روپے فیس تھے جارے ما غیتے ہوئے لے یو رس یو نم سر روپے فیس ہو مردل فیس روڑا نہم تاریخ شو اوئی پلار کار میں سلو شوی دی پلار دا میں شوی دی پلار آنو میں شوی دی مال استاد اسکول سو نفس تھی وہ یہ 21,000 روپے اور یہ نم سل روپے ورکولو کے دے خانہ خرابی دا علماء بشے گی خوری دا کاریان بشے گی خوری وہ مستاز اتاون دا وجہ چلی گی اور یقینو کہ دے باندے چاہے یو روپے وہ لگولو زا حلفن ویم
زخپل مشاهده قسم به خدای رب دل زر روپے در کئ سلنا زر روپے در کئ قدر نه کو راشی ماته وئ دا علماء د وجه دنیا آباد ده نن ودان ده دا علماء د وجه آباد ده مونږ ولې لری کیږو صحبت نه زه په هغه خلقو باندې په هغه کسانو باندې افسوس کوم کم چې دنیا نه دین ته راشي بیا دین نه دنیا ته لاړ شي زه په دې باندې افسوس کوم هلکه تاسو خو ټوله دنیا وکتله تاسو هر څه وکتل بیا تاسو دین ته رالئ بیا دین نه دنیا ته ځئ تا نه دی کول پکار صحبت ډېر زیات ضروري وي مولانا صاحب بیان کې وو فرمایل چې کم کس لوهار سره کینی هغې جامع به لازمي څخا کیږي کم کس چې عطر والا سره کینی څه کیږي هغې خوشبوئی به لازمي هغې نه راځي نن ټول عهد وکړو چې زموږ ژوند اور زموږ مرګ دې علماو سره وي زموږ ژوند اور مرګ حفاظو سره وي د دې خدمت سره وي ټول عهد کو کنه ټول پدې خبر ول تبلیغ والا دي مهنتونه کوي یو کور باندې ګرځي چا لپاره ګرځي موږ لپاره ګرځي چې موږ پر راه راست نشو ټول نوجوانان ناشتي مشران ناشتي سروزه له بزو چلې له بزو د چا کوایف ورشوي سلور میاشي ولګوي تصوف والا سره کې نه پاسې او مولانا صاحب د ذکر کم مجلس څنګه چې نن دا لکان را ټول دي مال دې دې اپډیټ را کی دے دے ما ته وای چې زمون مجلس کې دونه خلک زباله خوشاله غم او زس چې الله بدل نه خوشاله الله دې بده خبر باندې عمل کولو توفیق نصیب کی دعا بو